قسمت می په حلالو کې روان کړی مولا، حرام فحش نه می امان کړی مولا. الله یا الله، الله یا الله، الله یا الله، الله یا الله. عرب استا پلار کې سارو نغدو پدار کې سارو نغدو پدار کې. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد واله وصحبه اجمعين. اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. باب لا يعضد شجر الحرم. امام بخاري رحمه الله عليه رحمه واسعه په كتاب جزاء الصيد کې د دې اړوند نور مسائل ذکر کړي چې هغه د حرام په وخت کې او یا د حرم په داخل کې ممنوع دي. نو دا ترجمه الباب قائمه چې باب دی په بیان د دې خبره کې چې نه به قطع کیږي، لا یعضد، نه به قطع کیږي شجر الحرم، د حرم شریف، د حرم مکی ونی او بوټی او واخه. په دې کې معلق قول عبد الله بن عباس رضی الله تعالی عنهما نقل کوي، فرمایي: وقال ابن عباس رضی الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم لا يعضد شوكه. یعنی اشاره کوي چې دا ترجمه الباب اصل کې د حدیث د متن نه اخیستل شوی ده، چې هغه د عبد الله بن عباس رضی الله عنهما روایت دی چې وروسته مؤلف پر روان باب کې ذکر کوي موصول. پیغمبر اسلام فرمایي: لا يعضد شوكه، نه به قطع کوي او قطع کوونکی ونه د حرم مکی شریف. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن سعيد بن ابي سعيد المقبوري عن ابي شريح العدوي انه قال لعمرو بن سعيد وهو يبعث البعوث الى مكة: ائذن لي ايها الامير احدثك قولا قام به رسول الله صلى الله عليه وسلم للغد من يوم الفتح، فسمعته اذناي ووعاه قلبي وابصرته عيناي حين تكلم بي، إنه حمد الله وأثنى عليه ثم قال: إن مكة حرمها الله ولم يحرمها الناس، فلا يحل لامرئ يؤمن بالله واليوم الآخر أن يسفك بها دما ولا يعضد بها شجرا، فإن أحد ترخص لقتال رسول الله صلى الله عليه وسلم فقولوا له: إن الله أذن لرسوله صلى الله عليه وسلم ولم يأذن لكم، وإنما أذنا لي ساعة من نار وقد عادت حرمتها، وقد عادت حرمتها اليوم كحرمتها بالأمس، وليبلغ الشاهد الغائب. فقيل لأبي شريح: ما قال لك عمرو؟ قال: أنا أعلم بذلك منك يا أبا شريح، إن الحرم لا يعيد عاصيا ولا فارا بدم ولا فارا بخربة، خربة بلية. امام بخاری رحمت الله علیه دا حدیث د قتیبه ابن سعید بغلانی پر روایت سره نقل کوي چې داغه استاد بدی کې لیس ابن سعد دی، هغه د سعید ابن ابي سعید المقبوری نه روایت اخیسته دی. داغه استاد تو کې ابو شریح العدوی. ابو شریح د نوم دی خویلد، او بعضی وی عمر ابن خالد، او العدوی دا نسبت بنی عدی ته دی، خو بنی عدی هغه د قریشو نه او نه د موزر، یا دا حلیف دی د حلفاو د بنی عدی بن کعب نه، او یا دا په خزاعه قبیله کې یو کورنۍ ده په نامه د بنو عدی سره هغې ته منسوب دی. انه قال لعمر بن سعید، دی ابو شریح رضی الله تعالی عنه، ابو شریح العدوی رضی الله تعالی عنه اویلا عمر بن سعد ابن العاص ابن سعید ابن العاص ابن امیه، چې دا معروف دی په اشدق سره، او دا علی رضی الله عنه ډیر زیات مخالف، او دی وجنه اشدق ته وایي چې په منبر هغه څه بد ردی ویل نو هغه الله خوله کاکا. یزید ابن معاویه مقرر کړی په مدینه باندې، یزید ابن معاویه رضی الله عنه
دا مقرر کړو په مدینه باندې تقریبا دا په شپیتمه هجری کې چې کله یزید ابن معاویه خلافت واغست پس د معاویه رضی الله عنه وفات شو مسئولیت د خلافت یزید ته وسپاره نو دای والی که په مدینه باندې څوک عامر ابن سعید ابن العاص چې د کورنۍ سره نو کله چې عبدالله ابن زبیر رضی الله تعالی عنهما په مکه کې د هغه په خلاف باندې مستقل بل خلافت اعلان کړ امارت نو یزید د هغه د ختمولو د هغه سره د جنگ کولو په خاطر د شام نم لخکری ولیږلی او د عراق نم لخکری راړې او د مدینې نه دا لخکر د عامر ابن سعید چې دا یوالی په د مدینې د ده د خوانه د عامر ابن زبیر چې د عبدالله ابن زبیر سبرورو د هغه سره ډېر مخالف و د هغه په قمندانۍ باندې دا لخکر تیار کړ وهو یبعث البعوث الی مکه دا جمله حالیه په داسې حال کې ابو شریح عدوی عامر ابن سعید ته وینا وکړه چې عامر ابن سعید لخکر یې تیارولی د پاره د دې چې مکې ته ولیږي د عبدالله ابن عبیر رضی الله تعالی عنهما سره د هغه سره د جنگ د پاره کله چې هغه انکار وکړه د بیعت نه د یزید سره او مکه کې پاتې شو مکه کې د دې خپل اعلان وکړو او تقریبا چې ډېرې علاقې د ده طاعت وکړه او د دین تابعداري وکړه او د ده مشري ومنله خو چون یزید ابن معاویه هغه سره قوتونه و خلق ورسره و نو د ده په خلاف باندې لښکرې راوچتې کړې دا تاریخ لیکلي مسایل دي او بس په هغه وخت کې چې هر څه شوي دي د یو اجتهاد په بنا باندې شوي دي او د دې په خاطر چې په اسلامي امت کې شقاق او جداوالی او دارنګې بې اتفاقي رانشي په دغه اجتهاد باندې د ډیرو خلکو وینې توی کړي دي چې مسله مفوضه ده الله ته چې الله تعالی د دې سره څه کوي ده چې کله لښکرې لیږلې نو دا شریح ابو شریح العدوی دا پاڅېده او عامر ابن سعید ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیث بیان یو کې چې د پیغمبر اسلام نه اورېدلې ورته ویل ایذن لی دا اصل کې ایذن لی په دو همزو سره دی یو د سکون د وجنه او د ماقبل انکسار د وجنه په یې بدل شي ایذن شو اصل ایذن ما ته اجازه وکړه ایها الامیر اے د مدینی امیره عامر ابن سعید احدثک په جزم سره چې زه تاته بیان وکم قولا د هغې وینا قام به رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغې باندې ودرېدلی و دپاره د خلکو ته د بیانولو قام به رسول الله صلی الله علیه وسلم دا جمله په محل د نصب کې صفت دی د قول او منصوب په مفعولیت سره الغده دا منصوب دی په ظرفیت سره ان یوم الغد په هغه ورځ باندې چې په کومه ورځ باندې سحر د فتح د مکې و شپه تېره شوه سحر و د یومې د ورځې د فتح د مکې نو داسې حالت کې دا خبره زه تاته بیانوم او ما د رسول الله نه اورېدلې ده او زه تاته بیانوم چې فسمعته زنایه زما غوږونو دا خبره د نبی علیه السلام نه ډایرک اورېدلې ده یعنی واسطه پکې نشته ووعاه قلبي زما زړه حفظ کړي او ثبت کړي ده یعنی زړه مې مصروف نه و بل طرف ته خوا دې خوا ته چې ما الفاظ ګډوډ کړي و افسرته عینای او نبی علیه الصلاه والسلام زما سترګو لیدو دا مبالغه ده په تاکید کې په تحقق د دې مسله کې یعنی چې بالکل یعنی داسې خبره ده ته کوم چې هغه زما غوږونو سید اورېدلې ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه په داسې حالت کې چې زما زړه متوجه ورته او زما سترګې متوجه وي یعنی داسې وګڼه چې تا ته رسول الله سم پخپله لګي حین تکلم به کله چې نبی علیه الصلاه والسلام دا خبره کوله انه حمد الله واثنى عليه نبی علیه الصلاه والسلام د الله حمد ادا کړ دې خبرې نه مخکې حمد ادا کړ انه حمد الله واثنى عليه نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ حمد و ثنا دا کړه ثم قال به فرمایل ان مکه حرم الله یقینا مکه الله حرام کړی دا یعنی الله دې ته عزت ور کړی دی په دې کې بی حرمتی حرام کړی دا په دې کې بی عزتی حرام کړی دا په دې کې جنگ حرام کړی دی او دا تحریم د الله د خوانه دی الله کړی دی
الله حرام کړی دا ولم يحرمها او نه دا حرام کړی دی لر الناس خلقو یعنی دا د چا خلقو کار نه دی بلکې الله حرام کړی فلا يحل لامرئ ان دي حلال وانسان لا يؤمن بالله واليوم الاخر شيمان فالله پور د اخرت لري یعنی مؤمن مسلمان ان يسفك بها ادم ان شي پدی حرم کی وین له چاتوی کی ولا يعزد بها شجره او نه پدی کی ونه کټ کی فإن أحد ترخص لقتال رسول الله صلى الله عليه وسلم كي وڅوک د سي پیدا شي چې ځان له رخصت او اجازه ورکړي دي او جنا چې رسول الله صلى الله عليه وسلم په دې کې قتال کړي دي یعنی فتح مکی په ورځ باندې نبی رسول الله صلى الله عليه وسلم ته اجازه ورکړه شو دی یو ورځ نو فقولوا تعسوا وتويوا فقولوا ان الله اذن لرسوله صلى الله عليه وسلم الله خپل پیغمبر له اجازه ورکړي او ولم يذل لكم تاسو اجازه نه درکړي وإنما أذن لي ساعة من النهار والله ما تجازر کړی دی سو اندازه وخت د ورځې دلته مراد د ساعت نه یو اندازه وخت دی یو ساعت نه دی ساعت په غړې په ساعت باندې نه یو اندازه وخت وقد عادت حرمت و یقینا دا حرمت به ته واپس شوی دی الیوم ان ورځې کا حرمتها بالامس لکه څنګه چې پرون حرام و وليبلغ الشاهد الغائب ودرس اذا زما خبره حاضر زما دي خبري په وخت کې الغائب غچاده چې حاضر ندي فقيل لابي شريح ته چاويلا ما قال لك عمرو بن سعيد تاستا په جواب کې څه ویلا ستا خبره ومل ول انا اعلم بذلك د سيرات ویل ز په دي خبره پوي ګم امين کړه تا نه ما ته معلومات شته يا با شريح خو خبره دا ده ان الحرم لا يعيد عاصيا حرم پنانه ورکه هغه چاته چې هغه عاصی دو حکومت نه فرمانی ولا فارم بده مینو ناغه چاته چې دیو معصوم مسلمان وینه تو یکړی واغه تختیدلې د دی وینه سره حرم کې پناغه سی ولا فارن بخربتین او ناغه سو چې خرابې کړی اوس دا خبره دا خو تحت لفظی د حدیث معنا وا دوت ویلا مکه الله حرام کړی دا ولم يحرمها الناس خلقونه دا حرام کړ په دې کې اشاره و دې ته چې دا حرمت د جاهلیت د عقیدې ردو ځکه جاهلیت والا او بکله د ځانه تحلیل او تحریم کو آنکھ چې کوم روایتو کې راځي لکه مسلم کې روایت د جین نه ابراهیم حرم مکه وانا حرمت المدینه نو دا اسناد د تحریم ابراهیم او نبی رسول الله سلام ته دا مجازی دی او مبالغه ده او اسناد مجازی دی او دارنګي اسناد د دې وجنه شوی دی من حیث التبلیغ ځکه حاکم چې دی په اصل کې د قوانینو جوړونکي او د قوانینو د اوامرو صادرونکي د حلال او حرام او حقدار یوازې الله دی بس انبیاء کرام چې دی انبیاء کرام اگر صحیح خلکو ته نو د دې وجه نه کله نسبت هغه ته کیږي من حیث التبلیغ لا من حیث الحاکم حاکم یوازې الله دی حکم یوازې الله کې امیر الله دی ملک او بادشاہ الله دی انبیاء داغه استاذی دین داغه خبره کړه خلکو ته چې رسې نو ځان ته نسبت کوي نو هغه په ایزه حساب د تبلیغ سره نو فلا يحل لامر يؤمن بالله واليوم الاخر کی چاله دا جایز نه دي چې هغه په الله او رسول باندې ایمان لري چې په دې مکه کې وینه توی کی په قتل حرام سره او یا ولا يعزد او دارنګ جایز نه دي چې هغه راچی کټ کې ولا يعزد ولا يعزد په کسر او زمي دواړو سره نقل په دې مکه کې شجره ونه هغه ونه چې هغه رطب یعنی لمده او تازه او شنه ونه ده دا ونه قطع کوي نه به قطع کوي نه به د بیخه وباسي آن که یو سړی پیدا شي او تاسو ته وایي چې نه ما ته رخصت دی ځکه چې رسول الله سم ته رخصت و ترخصه باب تفعول د رخصت نه ځان له رخصت ورکړي د پاره د وجې د جنگ د رسول الله صلی الله علیه وسلم نو د قتال نه په دې کې نو تاسو دا خبره وته وکړئ چې الله تعالی پیغمبر اسلام له اجازه ورکړې وه بس دا دا خصوصیت و تاسو نور اجازه نشته هغه یو ساعت و د سهار د خطو نه د مازیګر د مانځه پورې دغونه وخت نبی علیه الصلات وسلام ته اجازه ده بې ته واپس شوی دی حرمت د هغې نن ورځې لکه څنګه چې حرام وه پرون ورځې ځکه دا خبره نبی علیه الصلات وسلام د مکې د فتح نه وروسته په سبا ورځې وکړل چې هغه ورځ بې ته حرام وه باج روایتو کې راځي روسته براسي چې فهو حرام بحرمت الله الى يوم القيامه دا مکه حرام ده په سبب د دې چې الله دا حرام کړی ده د دې عزت کړی ده دلته به حرمت حرام کړی ده تر ورځې قیامت پورې بیا نبی عليه الصلاة والسلام فرمایل وليبلغ الشاهد الغائب
دا زما خبره دی ورسی هغه سوچ حاضر دی دی مجلس ته چې د دینه استدلال په دې کې چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام حدیث به رسول کیږي خلکو ته لکه څنګه چې آیات رسول کیږي بلغوا عني ولو آیه دارنګي بلغوا عني ولو حدیث واحد دا رسول غواړي هغه څه چې دی حاضر د مجلس واورېدل هغه به رسی غایبینو ته یا دا عمومي قاعده ده په ټولو شرعي علم کې چې فليبلغ الشاهد الغائب هر مسله چې چا اورېدلې ده د عالم نه هغه به بل چاته رسوي دا په هغه باندې د هغه مسؤلیت دی. رب مبلغین او عام سامع کله کله به هغه چاته چې خبره رسولی کېږي هغه ډېر پوهېږي د دې خبرې په حقیقت باندې د هغه چانه چې ورته رسوي یعنی دا رسوونکی دا چاته چې خبره رسولی کېږي هغه عالم وي د هغه چانه چې هغه اورېدلی وي. بیا چا ابو شریح ته وویل چې تا ته چا څه ویل تا ته سعید څه ویل هغه ویل زما ته دې خفه ته ده نه عالم بذلک زه په حرمت د مکه باندې پوهېږم یا ابا شریح خو دا خبره هم واوره چې حرم لا یعیذو عاصیان لا یعیذو څه معنی پناه نه ورکوي هغه چا ته چې هغه عاصی وي عاصی څه معنی یعنی عصیان یې کړی د وخت د امیر نه عصیان یې کړی د امیر د وخت نه چې بس ستا خبره نه منه په دې کې اشاره وه عبدالله ابن زبیر رضی الله عنهما ته په عقیده د عمر بن سعید باندې ځکه هغه دا عقیده لرله چې د بیعت نه امتناع کړی ده نو په دې سره دا عاصی دی ځکه هغه دا نظر د عمر بن سعید چې اطاعت د یزید بن معاویه دلته واجب دی خو ګوره دا دعوه د عمر بې دلیله وه ځکه ابن زبیر باندې صحت خو نه وکړ او نه د چا سوینه تختولی وه چې ده به ویله ولا فارن بدمین او کوم چې د یزید سره خبره وانو هغه کې د ټولو مسلمانانو بیعت هغه سره نو فقط د شام والاو بیعت کړو بیا عراق او حجاز په زور باندې را لاندې کړل. عبد الله بن زبیر د هغه نه اهلو ځکه چې دا صحابي وو په دې باب کې علما او ډېر کلام کړی ډېرې خبرې او ډېر دلایل په دې کې پیش کړي د عامر بن سعید دا خبره دلته صحیح نه ده استدلال یې کړی دی بغیر لیکن محل بې محله ولا فار او نه حرم پناه ورکړي هغه چاته چې هغه تختونکی وي د مند ویني یعنی ناحق وینې توی کړي ولا فارن بې خربا او نه هغه چاته پناه ورکوي او هغه بچ کولی شي چې هغه څه خرابي کړي. د خربې تفسیر هغه بیا امام بخاري کې په خربۃ المعنا بلیا دا تفسیر یې دراوي بعض نسخو کې وایي چې دا د امام بخاري د خوانه دی. قال ابو عبدالله خربا بلیا یعنی یو فساد او مشکل پیدا کړي بیا خربه قاموس والا وی الخربه العیب والعورت والذله خو شارحین وایي چې د عامر ابن سعید دا کلام دلته د احتجاج د دې په دې خبرو دا صحیح نه دی. روایت د احمد ابن حنبل کی راضی د دې حدیث په رابطه باندې چې ابو شریح وویل فقلت لعمر وما امرت ویل قد كنت شاهدا وكنت غائبا زه په هغه وخت کې د نبی صلی الله علیه وسلم خبرې په وخت کې حاضر وم او ته غائب وې او نبی علیہ السلام مونږ ته امر کړی د دې خبرې چې ان یبلغ شاهدنا ان یبلغ شاهدنا غائبنا و دې در سید خبره حاضر مونږ کې غائب ته نو ما تا ته ورسوله بس زمانو د تاسو سره به دې کې څه کار نشته ما د نبی علیہ الصلوۃ والسلام خبره تا ته ورسوله دا مم د تو خو دره چې به دې کې ستاد پاره جواز نشته نور تا امیر حاکمی زما د تاسو سره په مناقشه کې څه نشته تاسو سره مناقشه نشم کولای. باب لا ينفر صيد الحرم دا بل باب امام بخاری قائمه ترجمه الباب دی باب دې په دې خبره کې لا ينفر صيد الحرم د زینب نه وچتول کیږي تنفیر دارې چتی اوچت کی وی شړې نه به وچتول کیږي نه به شړل کی اغه صيد الحرم اغه مرغان چې اغه الته وسیږي د حرم تعبیر دې په سویت بری باندې وکړو چې د ښکار په خاطر باندې باغ نه وچتی یعنی هغه به کار نه کړي ځکه که تا کار په خاطر دی هغه هڅه وکړه او هغه دې اوچت کړو بس ګناه دې وکړه. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا خالد عن اكرمه عن ابن عباس رضي الله عنهما ان النبي صلى الله عليه وسلم قال ان الله حرم مكه فلم تحل لاحد قبلي ولا تحل لاحد بعدي وانما احل لي ساعه من نهار لا يختلى خلاها ولا يعضد شجرها ولا ينفر صيدها ولا تلتقط لقطتها الا لمعرف
بعضو کې دی ولا تلتقطو لقطتها قاب باندې سکون، او بعضو نسخو کې دی په قاب باندې فتحه لقطتها او لقطتها. وقال العباس يا رسول الله الا الاذخر لصاغتنا وقبورنا، فقال الا الاذخر. وعن خالد عن عكرمه قال هل تدري ما لا ينفر صيدها هو ان ينحيه من الظل ينزل مكانه. فدي باب كده حديث امام بخاري محمد بن مسنى سند سر نقل كي شداغ استاذ عبد الوهاب الثقفي دي غد خالد حزان لا نقل كي شداغ استاذ عكرمه دي غد ابن عباس رضي الله تعالى عنهما. عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما فرمائي چې نبي صلى الله عليه وسلم فرمائي ان الله حرم مكه، الله عزت مند کړی دا مکه پدې کې به زیاتی حرام کړی دا. فلم تحل لاحد قبلی دی چا د پاره حلال شوی نه د زمانه مخکې، ولا تحل لاحد بعد یو نه د حلال د چا د پاره زمانه رستا. وانما احل ساعتا من نار ما د پاره یو زمانه د وخت د فتح په ورځ باندې حلال شوی وا، بس نور تحلیل نشته. لا یختلا خلا نه بداغي واخه لامدوش کول کیږي. خلان مراد اغا واخدی چکم لامده بی ابا نا استلکی گی و نبا ریبل کی گی دا کار بنا کی. ولا یعضد و شجر و او نبا پری کول کی گی داغی ونی و نبا امنا پری کی. ولا یونفر و سید و او دارنگی دا زینب نو چه تول کی گی داغی خکار. ولا تلتقط و نبا چه تول کی گی لقطتها داغی اغا مندر شوی شه الا مگر پا وقتی إلا لمعرف مگر داغ چا د پاره چاغه داغي تعریف کون کړي خلکو ته اعلان یو خې. لا یختلا خلا خلا معنا هغه تازه واخه ابنو چتول کی او نه بری بلکی نه بده بیخ نه سل کی دا معنا دی. ولا یوزدو نه وکټ کیږي داغي ونی او نه بداغي خکارو چتول کیږي د خپل زینه نه به د ښکار دپاره اوچتول کېږي او نه به د دې دپاره چې هغه اوچت کړي. مطلب هغلته کوم حیوان شته پروت دی مثلا یا کفتری دي یا نور حیوانات ګرځي را ګرځي تی اوچت کړي او هغه ځای باندې ته کښېني لکه وروسته تفسیر کې وایي. ولا تلتقطو لقطتها مخکې مو ویل چې بعضې وایي دا په سکون سره دی بعضې وایي په فتحې سره، دواړه معروف دواړه لغت شته. نووي وایي معروف په دې کې فتحه ده اتما. ولا يلتقط لقطتها مگر معرف هغه سوچ هغه خلکو ته بیانې. بیا په دې منځ کې عباس ابن عبد المطلب رضی الله تعالی عنہ ویل یا رسول الله الا الاذخر، اذخر استثناء وکړه یا رسول الله، اذخر سرګړی ته وایي. د مکه په غرونو کې دا پیدا کیږي بس نورې بوټي بوګې نشته، اکثر پکې دا سرګړی دی. فإنه لساغة نازکه دا په کاریږي زمونږ د هغه چا دپاره چې هغه ولی کون کی دی د وسپنې یا د تلاو ساغه اصل کې ویلې کېږي انګرانو او زرګرانو ته. ساغه جمع د سایخ، هغه یې استعمالوي په ګرمولو د وسپنو کې یا د ګرمولو د تلاو کې. و قبورنا او دارنګې زموږ د قبرونو د برابرولو دپاره ده. د مړي د لاندې اچو پرش او دارنګې په هغه سرو کې ږدو چې هغې باندې بیا خاورې اچول کېږي، یعنی قبرونو کې عام استعمالوي. نو قال نبی علیہ السلام ویل دغه کی للاذخر مگر اذخر بواسطه دی مستثنا دی الا الاذخر. نبی علیہ الصلوۃ والسلام خو د ځانه خبرې نه کوي. و ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. دلته دا یو سوال پیدا کیږي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام څنګه سم دستی داغه د سوال جواب ورکوم. ایا دای د ځانه ویل نه نه دا خو د ځانه خبره نه کوي. جواب دا دی چې جبرئیل علیہ السلام دته په رب د سترګه کې دا خبره را ورسوله او د الله په قدرتونو کې زه شک پدې کې مکه چې جبرئیل علیه السلام ته الله دونه اختیار ورکړی چې د الله په قدرت او دغه په امر په یو رب د سترګې کې هغه نبی علیه السلام ته رسیږي او خبره ورته کوي. او یاد دا چې الله سمدستی د ده په ذهن کې دا خبره واچول. بعضې وخت کې به الله تعالی د هغه په زړه کې خبره اچوله. بعضې علما وایي چې نه دا د دې حدیث سره زمینه وه، خو دغه وخت کې چې نبی علیه السلام دې ته راورسیږي بس عباس صاحب سوال سوال یې وکړو نو دغه سوال موافق به دغه ځای کې جواب دله ورکړی شو. نور دې حدیث کې وحی نبی علیه الصلوۃ والسلام ته دا شوی وه، یعنی که هغه سوال نوی کړی نو نبی علیه السلام به پخپله هم دا خبره کوله چې الا الاذخر. نو دغه ځای کې د عباس صاحب سوال د دې بیان سره سم راغی، نو ځکه نبی علیه الصلوۃ والسلام په هغې باندې بریک ونینیوه ډارې کې وته ویل الا الاذخر،
یعنی دا په دې حدیث کې وسره بابا جوړه ما دا جواب کړی باب الله يحل القتال بمکه باب دې په بیان دې کې چې جائز نه دی قتال په مکه کې مکه کې به قتال نه کی. وقال ابو شريح عند ابو شريح حديث ما كثير شو جنب عليه السلام فرمى لا يسفك بآدم دي چاينا بدال تنتو يقول وبه قال حدثنا عثمان بن ابي شيبه قال حدثنا جرير عن منصور عن مجاهد عن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم افتتح مكه لا هجرة ولكن جهاد ونية وإذا استنفرتم فانفروا فإن هذا بلد حرم الله يوم خلق السماوات والأرض وهو حرام بحرمة الله إلى يوم القيامة وإنه لم يحل القتال فيه لأحد قبلي ولم يحل لي أهلي ولم يحل لي إلا ساعة من نهار فهو حرام بحرمة الله إلى يوم القيامة لا يعزد شوكه ولا ينفر صيده ولا يلتقط لقطة إلا من عرفها ولا يخترى خلاها قال العباس يا رسول الله إلا الإسخر فإنه لقينهم ولبيوتهم قال إلا الإسخر دارت عثمان بن أبي شيبة رحمة الله عليه بسند سرى إمام بخاري نقل كي جدو استاذ بدي حديث كي جرير بن عبد الحميد جرير بن عبد الحميد استاذ منصور ابن المعتمر آغا دا مجاهد نا روایت كي مجاهد ابن جبر مفسر دا قرآن آغا دا طاووس نا طاووس دا عبد الله بن عباس رضي الله عنه ما نقل كي شي عبد الله بن عباس وی ویل نبی علیہ الصلوۃ والسلام د فتح مکی په ورځ باندې چې لا هجرت هجرت نور ختم شو پس د فتح د مکی نه نور هجرت نشته نبی علیہ السلام د فتح مکی په ورځ باندې په اتم کال د هجرت باندې دا خبر او قال نبی صلی الله علیه وسلم یوم افتتح مکہ یوم منصوب د په ظرفیت سره باندې مقوله د قول به دا چې لا هجرت نه دی جایز هجرت چې هغه واجب وي په یو چا باندې د مکې نه مدینې ته دا ختم شو ځکه چې هجرت کېږي د دار کفر نه دار اسلام ته او مکه مکرمه اوس دار اسلام وګرځېدم ځکه په کتاب الجهاد کې بیا دا وسره شته چې لا هجرت والهجرة من دار الحرب الى دار الاسلام باقیة الى يوم القيامه آر چې هجرت دی د دار حرب نه دار اسلام ته نو دا تر قیامته پورې باقی پاتې دی یو ځای دار حرب وګرځي نو هلته مسلمان باندې لازم ده چې دار اسلام ته هجرت وکړي چې کله هغه د الله بندگی هلته په صحیح طریقې سره نشي کول دا بیا په روایت د کتاب الجهاد کې سره داشت ولیکن جهاد و نیت لیکن ستاسو لپاره جهاد شته د کافرانو سره هغه به کوي او نیت به د خیر ګڼئ په ټولو اعمالو کې تاسو ته به الله اجر درکړي توی بی بشر حد مشکات کی دل توای چی ولیکن جهاد و نیت دا عاتب دے پو محل دا مدخول دلا او معنا دا دا چی ان الهجرت من الوطان اما هجرت الى المدینة للفرار من الكفار و نصرت الرسول صلی اللہ علیہ وسلم هجرت دا اوطاننا یا به هجرت بی مدینی تا دا پارا دا فرار دا کفارنا او دا پارا دا نصرت دا نبی علیہ السلام و اما الى الجهاد و یا بدلی ده پاره چه جهاد فی سبیل الله کی و اما الى غیر ذلك یا بیا نور مقصد بی تحصیل ده فضائل لکه ده علم ده طلب ده پاره نو فقط ده یو هجرت چه ده اغا قطع شوه ده فی بی وی فان قطعت الاولا اغا اول هجرت چه مدینه ده تیختیو ده کفارونا ده نبی علیه السلام ده نصرت و کمک ده پاره ده مکینو اغا ختم شو ده نور خوشته ده کن هجرت که ده پاره چه نبی علیه السلام سه په جهاد کې ملګرتوب کې دارنګي د علم د پاره هجرت کې نورو د روا کارونو د پاره مل پرې دي تجارت د پاره زیبل سره د پاره زینو دا خو به جایز دي او کله دې د پاره تخت چیرې په افغانستان کې امن نشته او رزق کمې او یا به مړ شم لکه دا نن سبا چې تخت نه دا هجرتونه نه دي ښه ځکه دلته هدف د الله رضا نه ده د الله د رضا په خاطر باندې نه تخت بلکې دې د پاره تخت چې وهي سر سوري تکو خرج ته دل تمړنو شو دا خود الله نظام دی دو شان دی هغه د الله سره د فیصله دا غي یو مر دی او بل رزق دی او خلک د دې دواړو په خاطر باندې تختي دا دواړه چې دي د علی کل شوی چې څومره منډې تر لیوې نو ما غري رزق د ترسیږي چې کوم الله تعالی ته لیکل او چې ډېر مو تختې نو د مر نه نشي تختې ډېر لال په سمندر کې غرق شو میان وخړ وایزستون فرتون فانفرو کلا چې تاسو نه طلب د وتلو شي د الله په لار کې د جهاد لپاره نو وزي دا جایز دی تر ارس وخت کې چې امام وګواړي مسلمانانو باچا بیا بزی
بے و فرمائل فإن هذا بلد حرم الله عز وجل يوم خلق السماوات والأرض دا خار د مکی الله حرام کړی دی په دې کې بی عزتی او د دې بی عزتی او په دې کې ناروا اعمال په هغه ورځ باندې چې الله اسمانونه او ځمکه پیدا کړي دي. اشاره دې ته ده چې تحریم د دې بلد حرام چې دی هغه امر دی قدیمی پخوانی او شریعت دی سالفه مستمره د کوم وخت نه چې الله ځمکه او اسمانونه پیدا کړي د هغه وخت نه مکه حرامه ګرځولې ده. په دې کې د حرم حدود چې کوم ابراهیم علیه السلام ته الله ښودلي وو هغه تعین کړي دي د دغې حدودو نه داخل دغه حرم دی او دې ته بلدة الحرام او مسجد الحرام وایي. په دې کې بې عزتي حرامه ده، په دې کې ناروا او ګناهونه ټول حرام دي، اسم حرام دي خو دلته بالکل حرام. نو خبره دا ده چې وهو حرام بحرمت الله، دا وو عاطفه، دا خار او دا مکه حرامه ده په حرمت د الله سلام الى يوم القيامه تر قیامت پوری دا تحریم بی. وانه لم يحل القتال فيه لاحد قبل دي چا د پاره به قتال نه جایز شوه زمانه مخ کی، ولم يحل او نه جایز دي زما د پاره په دې کې قتال الا ساعت من نار، مگر یو سات هغه کې خاص شوه. د دې د پاره چې سو په دې استدلال ونی سي نبی صلی الله علیه وسلم زګه دا په تاکیدات سره ذکر کړه. نووي رحمت الله علیه په شرح د مسلم کې د ماوردی او قول نقل کړی دلته دا حرم د خصائصونه او د د خصوصیاتونه دا خبره ده چې الله یحارب اهلو، د حرم اوسیدونکو سره به جنگ نه کیږي. په حرم کې چې کوم خلک موجود دی هغه به نه وژل کیږي، هغې سره به جنگ نه کیږي. خو په دې کې بعضې مسائل شته، یو سړی د هغه بغاوت وکړو هغه سره به څه کیږي؟ بعضې علما وایي چې هغه وژل کیږي که بهر یې چېرته جرم کړی او بیا یې ځان پټ کړی حرم کې. بعض علما وایي نه، په ده باندې ساحر اتنګ شي او د حرم نه دې ویستل شي، دا بیا مفوضه ده هغه وخت کې حالاتو ته. که چېرته داسې یو سړی چې هغه فار بدمین وي، یو سړی وژلی دی حرم له تللی دی، بعض علما وایي هلته حرم کې وژل کیږي په دلیل د هغه ابن خطل سره چې نبی علیه الصلوۃ والسلام په حرم کې هغه مړ کړ. او بعض وایي چې هغه نبی علیه السلام ته خصوصیت و تحریم مطلق دی، دا خلک چې څوک د بغاوت والا دي، باغیان دي، یا مثلا بل کوم جرم یې کړی دی او حرم کې پناه اخیستی دی، مجبور کړی شي هغې ته، هلته دې نه وژل کیږي. لاسونه خپېرې وله وتړي، بهر دې وباسي، ودې نیسي، بهر دې وباسي. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه وایي ان کانت الجنایت فی الحرم، که حرم کې جنایت داسې وي چې هغه په دې کې د عقوبت مستحق وي، خدا عقوبت د حل کې کړی دی او بیا حرم ته لجو کړی دی، حرم له تللی دی، نو د ده نه به په حرم کې دغه عقوبت نه اخیستل کیږي، بلکې ویلجو الی الخروج منه، دا به ایستل کیږي نو چې ووته بیا به د ده نه قصاص اخیستل کیږي، یعنی حرم کې بیا ته نه اخلي. بیا نبی علیه السلام فرمایي فهو حرام، دا د مکه خار حرم حرام دی په حرمت د الله سره تر ورځ د قیامت پورې، ځکه چې الله لوح محفوظ کړی دی تحریم لیکلی دی نو حرام دی. نو دی وجه نه نبی علیه الصلوۃ والسلام ویل چې حاضر دی غائب ته ورسې، مانا ما تاسو ته دا خبره در ورسوله چې دا حرمت د دې مکې د خار د دې حرم دا باقی دی په خپل حال باندې، چې الله د کوم وخت نه حرام کړی دی چې اسمانونه او ځمکې پیدا کړي دا به تر ورځ د قیامت داسې وي، تر څو چې قیامت کې بیا د نور دنیا ختم شي. نو بیا یې وفرمایل چې لا یعزد شوکو، د دې ونه به نه پرې کول کیږي. شوک اصل کې ازغی ته وایي، ازغی دارې ونه کیکر وغیرہ، هغه به نه پرې کوي، چې هغه نه پرې کول کیږي چې ازغی لري، یا مثلا هغه د زقوم بونی دي، نو نورې ونې خو په طریقې اولاد سره نشي خط کولی. البته که چېرته داسې ونه وه چې هغه په لاره کې وه او تکلیف یې خلکو ته رسوه، نو هغه به د حرم د میلمنو د محفوظیت په خاطر باندې علماوې کټ کولی شي، لکه څنګه چې حیوانات موزی ضرری داغې کې قتل جایز دی حرم کې. ولا ينفر صيدو، د دې ښکار به نه اوچول کیږي، نه به زغلول کیږي، نه به د ځای نه اوچتول کیږي، نه به زغلول کیږي د دې لپاره چې ښکار یې کړي. ولا يلتقط لقطته، د دې ورک شوی شی به هم نه اوچتول کیږي، الا من عرفا، مگر هغه چا لپاره چې هغې خلکو ته اعلان کړي. ولا یختلا خلاها، او نه به د هغې نباتات او هغه لامده بوټي هغه قطع کیږي. یو خلا دی یو حشیش دی، بعض علما وایي چې په دواړو باندې اطلاق د خلا کیږي، او بعضې وایي نه خلا لمدو بوټو ته وایي او کوم چې
وچ دین هغه ته حشیش و. عباس ابن عبد المطلب رضی الله عنه فرمایي یا رسول الله الا لتخر سرګړه د دې حشیشونه او د دې نباتاتونه لګ استثناء ورکول ولی فإنه زګلا اسخر او سرګړه چې لقینهم داد دي مکی د اوسیدونکو د انګرانو د زرګرانو د پاره چې هغه په دې باندې ور بلای او پای کې دا ګرمي ولی بیوت مودارنګي کورونو کې استعمالی دلته کې کورونه زیات شو مکی قبور هم ویلو قبرونو کې استعمالی د کورونو کې استعمالی د کورونو کې د پښت لپاره استعمالی دا دارنګي په چټیا چو چې باغی باندې خاور ټینګ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل الا لس نو مخکې مو ویل دا غي د دې استثناء مثلا چې جمهور علما وایي دا استثناء په حکم د متصل کې ده ځکه نبی علیہ السلام دا وینا کوله چې دغه وخت کې سوال د عباس یې وشو بس نو دې د معنا نه چې دا د عباس د سوال د وجه نه نبی علیہ السلام ویل بلکې دا په حدیث کې شامل او فصل د ازمار د استثناء د متصل د ادم استثناء منونه کې دي الفی ابن مالک کې دې ته اشاره شوی باب الحجامت للمحرم باب دې په بیان د حجامت کې د محرم د پاره سمانا که د محرم ضرورت وي خپلا په احرام حالت کې چې دا د حجامت وي کې تکلیف پی درد پی نو دته څه حکم دی د حجامت یعنی چې دا محرم خپل محجوم شي محجوم معنا د حجامت وکړي شي د احرام په حالت کې وکاو ابن عمر ابنه داغ لګولې ابن عمر رضی الله عنه په خپل زوی باندې وهو محرم او هغه محرم دا روایت معلق راوړې سعید ابن منصور ذکر کړي په دې حال کې په ولګو چې هغه په احرام کې ولې د ویو مرز د وجنه شاغه تر رسیدلې په لار کې سره ګونه شخص شو مکه ته روانو عمره لپاره عبد الله ابن عمر چې په هغه باندې داغ ولې دارنګي وې ته دا وا امام بخاري وې ته دا وا مالم یکون فی تویب دوایم استعمال ولې شي محرم تر سو چې په هغه کې سني خوشبوئی نه په هغه دوای ځکه خوشبوئی به د محرم لپاره حرام ده پای باندې به دم واجب مطابقت د ترجمه د باب سره د عمومي تداوی نه دي یعنی دا چې محرم احرام په غاړه کې وي محرم وي دوایی کولی شي نو دارنګي په هر شی باندې دوا کولی شي تر سو چې په هغه کې سني خوشبوئی نه وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال قال عمرو اول شيء سمعت عطاء يقول سمعت ابن عباس رضي الله عنهما يقول احتجم رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو محرم ثم سمعت يقول حدثني طاووس عن ابن عباس فقلت لعله سمعه منها علي بن عبد الله المديني بسند سرد حديث امام بخاري نقل كي شداغ استاد سفيان بن عيينه اغوي مات عمر ولا عمر بن دينار اول شيء سمعت عطاء اول اغش ماد عطاء ابن رباح اريد لي وغدا خبر وجاويل سمعت ابن عباس ماد ابن عباس رضي الله عنه انا اريد لي شاغ فرمائل احتجم رسول الله صلى الله عليه وسلم حجامت خكر ولا غو نبي عليه الصلاه والسلام بد حال كي وهو محرم شدا بحرام كيو ثم سمعت هو بما اريد د عمرنا دویم کرتی یقول شاغویل حدثنی تعوس ما دا تعوس بیان کرده دی دا ابن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ مانا فقلتو لعله سمعو منها سفیان وینو فقلتو ماویل لعله کی دیش دی عمر سمعو منها اورید لی دا روایت دا عطانا دا تعوس دان دوارونا زکر بل وقتی بی ما تویل چا حدثنی تعوس عن ابن عباس زکر دلتا د سفیان ابن عیینه استاد عمر دی عمر چې دا وای ما اول اوریدل چې د سما د عطانه او شواغه د حدیث وا بیا مې وای رستا د عمر نو اوریدل فقلت لعله سمعه منهما بیا مې دی اورید چې ویل حدثني طاووس عن ابن عباس نو فقلت ما ویل زما دا خیال شو چې د دوالون اوریدلی دی طاووس او د عطا او نه دوالون بالکل دا روایت مسلم کې شته اي قد اسي حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن عطاء وطاووس عن ابن عباس دوار يوز ذكر كلي زكاه چه د عطاء د طاووس روايات اصلا شته دي وليس لعطاء عن طاووس روايه اصلا نو ديو جنا روايات د سفيان بن عيينة چكم دي چكم مسلم گياغي كدي عن عمرو عن طاووس عن عطاء وطاووس عن عطاء وطاووس داسی دی داسی نه دی چې عن عطا عن طاووس ځکه چې د عطا د طاووس نه روایت نه دی ثابت یعنی عمر د دواړو نه اورېدلی دا حدیث بیا مؤلف په کتاب الطب کې را نقل کړی دی
مسلم په کتاب الحج کې راوړی، ابو داود ترمذی راوړی. وبه قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان بن بلال عن علقمة بن ابي علقمة عن عبد الرحمن الاعرجي عن ابن بحينة رضي الله عنه قال احتجم النبي صلى الله عليه وسلم وهو محرم بلحي جمل في وسط راسه. دابل روایت دی خالد ابن مخلد البجلی په سند سره امام بخاری نقل کړی دی. داغه استاد سلیمان ابن بلال القرشی هغه د علقمه ابن ابي علقمه نه روایت کوي چې دا د عائشه رضی الله عنها آزاد کرده غلام دی، په اول د خلافت د ابو جعفر منصور کې وفات شوی دی. په بخاری کې فقط هم دا یو حدیث. هغه روایت د عبدالرحمن ابن هرمز نه نقل کوي چې په عرش سره مشهور دی، او هغه د ابن بحینه نه. ابن بحینه نوم د عبدالله ابن مالک بحینه د مور وه، بحینه بنت الارض. دا وایي چې احتجم حجامت ولګو نبی صلی الله علیه وسلم په داسې حال کې چې هغه په احرام کې و، وهو محرمون. دا جمله حالیه ده په حجة الوداع کې. دا احرام نبی صلی الله علیه وسلم دا حجامت چې دی دا په احرام کې په هغه وخت کې وکړو چې حجة الوداع کې د مکې په طرف باندې ته او احرام یې تړلی و. نور روایاتو کې د دې صراحت شوی دی. بلحی جملین په هغه ځای کې چې هغه نوم د هغې لحی جمل دی، د مکې او مدینې په منځ کې ځای دی، مدینې ته نږدې دی، د مکې نه لرې. دا حجامت یې ولګو فی وسط راسی، د سر په دې منځ کې. نو دلیل چې حدیث په دې باندې چې محرم د احرام وخت کې ضرورت شي د دې چې یا حجامت یا پیچکاری وغیره، نو هغه کولی شي، خو په دې شرط سره چې اختام به نه کټ کړي. یختان کټ کې نو ګوره بیا دی کې په ده باندې دم راځي، مګر که ضرورت بیا نه کېږي هغه بیا بېله خبره. وصلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و علی و صحبه اجمعین. الله رسول سود خورتا دو جنگری علانونا، دو جنگری علانونا، تو پوها گناہ گر مسلمانان کری مولا، تو پوها گناہ گر مسلمانان کری مولا، حرام فحشین می آمان کری مولا. الله يا الله، الله.